جان را لما جان ترالی او کنه جان را لما جان زما خو یقین ناراضی یو ته پس زما ستا وعده دی اخر می الله پاک د زلار مان پوره کو جان خو ما ته یو خبر کوله جی جانو کو کنه جان ما تانو ته پوره یو خبر پټه ساتلی وا جان څه خبره دی پټه ساتلی دی ولی جان خو هغه ته ته نشم ویلی جان وای کنه ولی بل څوک ته خو دی ستا بوای پرنچ ته څه چل دی ما ته وای وایم درته جان او جان ما تانه دا خبر پټ ساتله چې زما یو زوی مشته تاس زوی مشته او جان او ته ما ته اوس وې دا ته ما ته مخکې نشو ویلې او جان ما تانه خبر پټ ساتله وا او زمونږ زندگی شروع کېدو والا دا پوره زندگی به تیرو نو ما یې زه به تاته دا خبر وکم او اوس مې ته دغه ښکار کا اسې نه زمونږ غون جون ټول چرته په دوکه کې تیر شي ما ته سپا خبر وکړه جان د سیده خزه دا خزه ته سپا خبر وکړه په وح باندې کتا غستن تا مانه دا خبره پټولم شو دوکه دی راکول شو خدا ما ته سپا وکړه ما ته تقبل استاذ وی زما زوی دی جان رچاوی او جان زوی دی کم ځای دی جان راوسته مری جان دان کم ځای دی आवाज واته کم دی بیبی راشا بیبی دی بیبی راشا د کی ناستو دی او کی ناست ګرځی دی شګه نه هپوسی گئی او ګرځی دی ګرځی دی بیبی راشا بیبی بیبی راشا بیبی پریشانو بیبی دے زمان مشر دے دے پگئی کم کا زور پگئی جان بس چلو کہ بیبی بیبی تا زمان زوی سیده اچی زو کورتا رازا زی چی زو جان